Nana mă azi că atâta barba nu am jumătate și dați nu tu uite, iară auna. Așa. E nimănă frate, e bine sacă la mine. Și vin cordia sacă la mine, dați mână pe mine. Nu, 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 لاندې دی اورې دی اگر وښو کا اورې درې په یوجی شي دی اورې درې په یوجی دا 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 یو ورښو کا چې دا اوسې دوه ورښو کا ولې دوه راغې بس یو ما ترا کا اوسه نه چې دوه صفه دا نه نه دنر واخله چې دا یو دنر واخله شادار ته وای چې تاسو دا باغ ډېر مزه وکړه او دې چې کوم کوم غدي بچی بوټي دی مې وواله یاره دا خدای دې چې شکر الحمدلله دا جاله داسې خالق نه و موږ ترور زمون دی بکر شي یو دا مال تو د شانو باغونه دی به هغه چې موږ ول شکر غلیو به غنه دا بوټي موټي ور کړیو لاله نو دا رامول چې په جامو دا بوټي په جوړ کړل نارنجي میټه دی مالټه دی په دې دکان دی په چې توتان دی په چې انار دی په چې نور ډېر شان دی په چې ځخل تور ډېر ماته بیا غره جینا کنه کجور مجرو په چې کړل دی په ډېر مزه پته کوي کنه چې ډېر بهترین شای دا لکوزا میټه دا میټه او بازار شته ته ملو کېږي په دوور دې درې ورځې زړی دلته سیفل بوټی نه پریکا کټه کا تاسو وو شو پړلې ډېر مزه یو کړ ډېر فن کوي نو زه خدای وایم چې چا کور چې لږ غونډه جاي کنه بیا دې چې شای خام هاب چې لګي خو ما خپل زیات غداده چې کوشش ته دا کوي چې اکسیجن خدای اسه ها پیدا کوي چې کوم بوټی کنه خو چې میوادار بوټی ولا کوي غدا فائدې تا ته میوادار کوي یغه نه لوک فلای هوشکاری بل کرا شملا چې دا ډېر خوشي چار چا مو وکړ نو دا مول فرین مرین اغلی کنه نو آیلوری باغ طرف ته رایسی کله نیکو سره رایسی کله نه اور سره رایسی میټي اور ته پریکی مالټي اور ته پریکی بلغه خبره دا چې نیبو موږ ته شته تازه میلاو کیږي شکري تازه نیبو غانا وو کوم شامی کا صبوري مړی سره نو ډېر مزه وکي زه دا وایم چې هر څړي ته په کده بوټي ته خام خاو لګي کوشش ته وکي مې وزار کوټي ته ولګي هر چی چشي مې وای ضروري نه چې تباغه مې ولګي چې ته وایي چې دا شاغ ده نه په نام میوې بوټي والا گاو هغه ټیک ده او موږ کجورې لګولې نور شیان موږ لګولې دي نو هو ګرینري جوړه کی او غټه فائدہ دی چې تا ته خالص شای او بهترین شای نه بلا کې ډېر امان سادر سے اپنا مدا پائی دا مین دا کڑلا دا مین دا ملتے ملتے یار آواز قسمت خبر والا کوشش میں نے کہا اچھا پورا کا باغا برکت پائی مسنے والا تھا پخیر والا تھا مسنے والا تھا اے تو دو سو